د بوري څخه راغلی میلمه شاعر شفیع الله شاهین ځوان تکړه شاعر ته بلنه ورکوم چې راسي تاسو ته خپله غزل واورئ. شفیع الله شاهین. ورشه تپوس یې وکړه څو ځایه ماتې پوښتۍ چا چې زما د ارمانونو سره سر وهلی او ورشه تپوس یې وکړه څو ځایه ماتې پوښتۍ چا چې زما د ارمانونو سره سر وهلی او دا چې زما د کام په غم باندې په پټه خوله دی دغه ملا به سړي خاص په دې منبر وهلی. ورشه تپوس یې وکړه څو ځایه ماتې پوښتۍ چا چې زما د ارمانونو سره سر وهلی او دا چې زما د کام په غم باندې په پټه خوله دی دغه ملا به سړي خاص په دې منبر وهلی. او شاهین چې تور دی شاهین چې تور دی نه مستۍ نه دی تور لالیا شاهین غریب دی روزانه کوي سر المر وهلی. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د لوی خدای په سپېڅلې نامه سره چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. ډېر محترم منیر بنیري صاحب او مابد کاکا او په تالار کې نور مشران د دوی د ټولو په اجازه سره څو شعرونه وایم وخت کم دی. چې زما د غم ځپلي کام باچا لکه بلا زما د غم ځپلي کام باچا لکه بلا هر څوک وژني ناحقه بې ګناه لکه بلا زما د غم ځپلي کام باچا لکه بلا هر څوک وژني ناحقه بې ګناه لکه بلا او زموږ د کلي خلکو نه مې ځکه یره کېږي زموږ د کلي خان او مست ملا لکه بلا زموږ د کلي خلکو نه مې ځکه یره کېږي زموږ د کلي خان او مست ملا لکه بلا. او ته ګوره تبلیغیان به بیا د شونډو ذکر شروع کړي ته ګوره تبلیغیان به بیا د شونډو ذکر شروع کړي کې ولې د یو ښکلی په خندا لکه بلا ته ګوره تبلیغیان به بیا د شونډو ذکر شروع کړي کې ولې د یو ښکلی په خندا لکه بلا. او شاهینه ستا خبرې بیخي ډېرې اثرناکې په هر سړي تاثیر کوي والله لکه بلا. او یو څو شعرونه نور هم چې ورور له رباب ورکه چې زړونه ویش کړي د دا توپک نه دی دا ورور وګوره ورور له رباب ورکه چې زړونه ویش کړي د دا توپک نه دی دا ورور وګوره او ته د دوزخ ورونه پرېږده ملا راشه زما د وطن ور وګوره. ورور له رباب ورکه چې زړونه ویش کړي د دا ټوپک نه دی دا ورور وګوره او ته د دوزخ ورونه پرېږده ملا راشه زما د وطن ور وګوره. او پښتونه یو ځلې ځان وپېژنه بیا دې د خپلو مټو زور وګوره پښتونه یو ځلې ځان وپېژنه بیا دې د خپلو مټو زور وګوره. او ستا د باران درانه څاڅکي ربه زما د خټو ګټو کور وګوره ستا د باران درانه څاڅکي ربه زما د خټو ګټو کور وګوره. او تا خو د سپینو یاري ډېره وکړه راشه کمکله نن دا تور وګوره. تا خو د سپینو یاري ډېره وکړه راشه کمکله نن دا تور وګوره. او شاهین راغلی ساقي جانه یاره دا شراب لږ دی یو څه نور وګوره. یوه غزل بل وایم خدای دې وکړي چې رایاده شي چې هغه اخر کې وایم. دا نن چې ته وینې چې نارې دي او غوبل دی دا اور مې په وطن باندې له ډېره وخته بل دی دا نن چې ته وینې چې نارې دي او غوبل دی دا اور مې په وطن باندې له ډېره وخته بل دی. او پرېږدم د پښتونخوا وطنه چیرې ملا جان ته تر اوسه مې لا یاد هغه په وینو سور کابل دی. دا نن چې ته وینې چې نارې دي او غوبل دی دا اور مې په وطن باندې له ډېره وخته بل دی. او پرېږدم د پښتونخوا وطنه چیرې ملا جان ته تر اوسه مې لا یاد هغه په وینو سور کابل دی. او نه ذکر د یار کېږي نه شراب شته چې نشه شم حیران یم ساقي جانه چې دا څرنګه محفل دی نه ذکر د یار کېږي نه شراب شته چې نشه شم حیران یم ساقي جانه چې دا څرنګه محفل دی. او د دې دور پیرون ته ګوته مه نیسئ یارانو د دې دور موسی هم د فرعون سره مل دی. د دې دور فرعون ته ګوته مه نیسئ یارانو د دې دور موسی هم د فرعون سره مل دی. او دا نن چې مې خپل ورور راته بلا دی او ما وژني یو څه فرق په ما کې دی یو څه هغه پاگل دی. د
دا نن چې مې خپل ورور راته بلا دی او ما وژني یو څه فرق په ما کې دی یو څه هغه پاګل دی او هغوی دې بیا جنت له ځای نه وباسي شاهینه اخیستی چې هر چا د حکمتیار بلا رپل دی هغوی دې بیا جنت له ځای نه وباسي شاهینه اخیستی چې هر چا د حکمتیار بلا رپل دی هغه زه رانوتل درو څلور ملګرو فرمایش وکړه چې ایسته سره ایسته غزل ووایه نو هغه به درته ووایم بیا به بس کړم ول نن یې په نشه کې ویل ایسته سه راایسته سه نن یې په نشه کې ویل ایسته سه راایسته سه ډېر یې په غوسه کې ویل ایسته سه راایسته سه نن یې په نشه کې ویل ایسته سه راایسته سه ډېر یې په غوسه کې ویل ایسته سه راایسته سه او مخکې به لا شو توره شپه به وه نن یې په غرمه کې ویل ایسته سه راایسته سه مخکې به لا شو توره شپه به وه نن یې په غرمه کې ویل ایسته سه راایسته سه او دا جنۍ وړه ده او ساده ده لږ یې پویه که مال یې په روژه کې ویل ایسته سه راایسته سه دا جنۍ وړه ده او ساده ده لږ یې پویه که مال یې په روژه کې ویل ایسته سه راایسته سه او ښکاري چې وړې هم شاعري اوس شروع کړې ده نن یې په ټپه کې ویل ایسته سه راایسته سه مننه ډېره زیاته مننه ډېره ډېره مننه شاهین صاحب له ښایسته او خوږو شعرونو اورولو نه دې